سلامونه او احترامات مې ومنئ دوستانو. ځینې خلک چې ښځې ته نږدې کیږي نو سمدست خلاصیږي، ښځه نشي مطمئنه کولی. وجه یې څه ده؟ ویډیو تر پایه وګورئ، دا ډېر مهم معلومات دي دوستانو. نن سبا اکثره خلک چې کومو مسایلو سره لاس او ګریوان دي، هغې کې ډېره لویه مسله د جنسي کمزورۍ ده چې ښځې ته د نږدې کېدو او یا د دخول نه مخکې خلاصیږي او یا بیخي لږ وخت کې خلاص شي چې ښځه مطمئنه کولی نشي او نه د هغې زړه خوشحالولی شي. په سلو کې 80 کسان د جنسي کمزورۍ ښکار دي او دا ولې دي، د دې لاملونه او وجې درته نن په دې ویډیو کې ښایم. خو دوستانو که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم د نورو ملګرو سره شریکه کړئ. هغه کسان چې د خپلې مېرمنې سره د کوروالي کولو په وخت کې د وخت نه مخکې خلاصیږي، وجه یې دا ده چې په هلکوانۍ کې عیاشي کړې وي او د لاس څخه یې ډېره استفاده کړې وي، یعنې موټکې یې وهلې وي. دوهم دا ځینې خلک عصبي ناروغۍ هم لري، دغه ناروغۍ چې ولري هم انسان له وخت نه مخکې خلاصیږي. دریم دا چې ځینې خلک د کوروالي په وخت کې خراب عادتونه کوي. څلورم دا ځینې خلک داسې خوراکونه کوي چې جنسي قوه کموي. پنځم دا چې په جماع کې یعنې کوروالي کې ډېر افراد کول، یعنې له حده زیات کوروالی کول. شپږم دا چې د خپلې ښځې څخه نفرت کول. اووم دا چې د ستړیتوب په وخت کې جماع کول. اتم دا چې په ډېره وږې ګېډه جماع کول، یعنې انسان ډېر وږی وي او کوروالی کوي. نهم دا د مینې او عشق څخه مخکې جماع شروع کول. نو دوستانو علاج یې باید څنګه وشي؟ هر هغه څوک چې د اعصابو تکلیف ولري، لکه مثال روحي خفګان، د خوب تشویش او سردردي یا داسې نور، نو باید یو ښه متخصص ډاکټر ته مراجعه وکړي. د کوروالي څخه مخکې باید اول عشق او مینه وشي، بیا کوروالي صورت ونیسي. کوروالي یعنې سیکس باید هر 2 ورځې بعد وشي. هغه خوراکونه وشي چې جنسي قوت زیاتوي، لکه وطنۍ اوږه پخه شي بیا وخوړل شي، کورنۍ هګۍ پخې شي بیا وخوړل شي، خورما کجورې ډېرې وخوړلی شي. هر مازدیګر 1 ګیلاس سوچه د غوا شیدې وڅښل شي. د ګني اوبه باید د جوس په شکل کې زیات وڅښل شي. وچه میوه یعنې بادام، کاجو، پیستا، چارمغز وخوړل شي. دې سره به انشاءالله تعالی ستاسو ټولې جنسي کمزورۍ ختم شي. دوستانو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو در سره یې لایک کړئ او نور ملګرو سره هم شیر کړئ او زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ، د ګنګرو نشان هم ووهئ چې موږ تاسو ته نور هم دغسې په زړه پورې ویډیوګانې جوړې کړو.